السلام علیکم حکومت ګورو یو داسې اپلیکیشن مې د لپندنوډ کې راوړل دی کبه دې اپلیکیشن کې تاسو د یو زینوم سرچ کړئ کګه د یو ملک نومي یا پاغه ملک دنه د یو سوبینو می یا بل یو داسې زینومي د هغه ځای به هغه لوکیشن تاسو ته هم راوړي ور سره د هغه ځای مختلف تصویرونه به تاسو ته هم شوشي او تاسو د هغه ځای په باره کې مکمل معلومات د دې اپلیکیشن ممدا سره حاصلولی شي څنګه چې تاسو زما د موبایل په سکرین باندې ښکاري چې دلته ما په دې کې د خپل علاقې یو زینوم سرچ کو د هغه ځای مکمل تصویرونه هم راواغېستل تاسو څنګه زما د موبایل په سکرین باندې ښکاري او ورسره د هغه ځای لوکیشن یې هم دلته راواغېستو نو دا کوم اپلیکیشن دی څنګه په دې کې تاسو د هر یو ځای په باره کې معلومات حاصلوئ ټوله طریقه ته درخې میډیو تر اخیره پورې وګورئ او تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل چکن کل پښتونې سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب کړئ او کوم ویډیو مخ خوښ و د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ چې هم د دې ویډیو نه ګټه واخلي حکومت ګرو دا اپلیکیشن دی د دې لینک په تاسو ته په یوټیوب کې په ډسکرپشن کې میلاو شي او کوم ملګري چې زموږ دا ویډیو فیسبوک کې ګوري تاسو ته د ویډیو د پاسه هم لینک میلاو شي او د ویډیو په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک میلاو شي دا هغه ځای نه تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کولای شي کله چې هم تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ سمبل دا ودار رقم اوفن کړئ پس تاسو پاتې تاسو لپاره آپشن درکړي تاسو کولی شئ سرچ بای لوکیشن نو تاسو په سمبل ته هغه ځای نوم ولیکئ کوم ځای په اړه تاسو معلومات حاصلول غواړئ که زه سمبل ته ولیکم چې تیمرګر تاسو کولی شئ د خپل علاقې نوم ولیکم نو دا بلته سرچ تاسو کولی شئ دا به سرچ وسره نه تاسو کولی شئ تصویرونه به هم دلته لاندې راوخلی تاسو کولی شئ کوم چې په تیمرګر کې په مختلف ځکینو کې مطلب ویستلې شوی تصویرونه لري تاسو تخکاری څومره زیات تصویرونه دلته لاندې راوغېسته ها او وستدین علاوه دلته چې کم زیره تاسو تخکاری دلته لوکیشن چې کم ده پاغې کې چې کم کم زکینه یعنی په تمګر کې چې نور کم هسپتالونه دي یا پکې سکولونه دي د هغې په اړه کې به هم مکمل معلومات تاسو ته غشن شو کی تاسو په داشن په پېښور کې دنه څومره زګینه دی هغه وخت تاسو ورس کولای شئ په اسلام آباد کې په کراچۍ کې یورپ د دنیا په بل یو ځای کې تاسو ورس کولای شئ دغه په اړه کې تاسو مکمل معلومات حاصلولای شئ تصویرونه تاسو هم دلته لاندې لیدلای شئ تاسو تخکار د سټیپ بای سټیپ په تمګر کې ډی ایچ کیو هاسپټل ورسره تاسو تخکار تمګر ایمرجنسي میډیکل بیور دا سټیپ بای سټیپ تاسو تخکار هاسپټل روډ تاسو په مختلف پروډونو باندې هم معلومات حاصلولای شئ تاسو تخکار ورسره تا سمر شي مختلف په دې کې غړټ مشهور دوکانونه دي وینکونه دي داسې نور د هر څه په باره کې تاسو مکمل معلومات حاصلولای شئ تاسو تخکار هر څه ته ځان ځان نوم لیکلی دی بیا تاسو تخکار په کوم ځای کې چې کوم مین تاسو تخکاری داسې لګیدلې وي دا کوم نه نشان چي دي نو هغه برتي مرګري کوم مین فاینډ کوم مین ځای چې ویني هغه به تاسو ته شو کوي تاسو که تاسو د بل یو بازار د بل یو خار د بل یو مطلب یو سبي دا شنوم سرچ کوي نو هغه په اړه کې به مکمل معلومات تاسو ته شو کیږي مطلب ځل ته اوس ولي کوم چې نیو کرچي تاسو تخکاری کوم چې نیو کرچي دا که زه اوس ولي کوم چې نیو کرچي ولته ماته نیو کرچی شوشی تاسو تخریب به پاره کې دنه که تاسو نور مختلف ځکینه معلوموي د هغه به باره کې به تاسو ته د غټول معلومات شوشی پس ته تاسو تخریب د تصویرونو تاسو لاندې کتل شي څومره زیات تصویرونه راوغستل د نیو کرچی ها اوس په دې کې تاسو ته برخ کاری په نیو کرچی کې زموږ سره کم کم ځکینه دي تاسو تخریب دلته زما د موبایل په سکرین باندې په نیو کرچی کې دلته تاسو تخریب نیو کرچی ټاون ور سره بیا تاسو تخکاری الحمید سکول دی پکې بیا تاسو تخکاری پاور هاوس چورنګي دی پکې تاسو نور تاسو تخکاری سومره اقرا یونیورسيټي جن نارث کمپس تاسو تخکاری دا ټول نمونه دا شان پور کې چورنګي نو دا پکې تاسو معلومول شي چې آیا دا ځې په کوم ځای کې لري تاسو تخکاری دلته دا ځینې کې تاسو ټول معلومول شي چې تاسو که هر ځای سرچ کوئ د هغې په اړه کې به مکمل مختلف سکتور دی پکې تاسو معلومول شي د هر ځای معلومات پکې تاسو وسیله ولې شي روډونه پکې تاسو معلومول شي لاندې تصویرونه به هم تاسو ته شو کوي نو خو کوم ګور ډیر زیات کمال ډکی اپلیکیشن دی دی اپلیکیشن مواد سره تاسو د هر ځای په اړه کې معلومات وسیله ولې شي نو امید لرم نه نیو ویډیو بس تاسو خوښ شي کې ویډیو خوښ شي د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ او موږ په خپل دعاګانو کې یا ساتئ د الله په امان